الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح ده شرح بسلسلة كي ده مبارك درسنو ده كليوه او په دې کې موږ د منځه مسایل بیانول په کتاب الصلات کې لګیا وو، او په کتاب الصلات کې اکثر ابواب او اکثر مسلې بیان شوې وي. بیا مؤلف رحمه الله باب راوړی وو، باب صلات العیدین، د اختر د منځه مسایل، که هغه عید الفطر دی او که هغه عید الاضحا دی. چې د اختر مسله وه، نو په منځ کې پکې باب راوړو، باب فی الاضحیه، باب په بیان د هغه مسلو کې چې هغه د قربانۍ سره تعلق ساتي. نو دا ځای خو د دې مسلو نه و، خو دلته یې په دې راوړي ځکه چې هلته د لوی اختر باس پکې وشو، د عید الاضحا. نو مؤلف وایي چې راشه د قربانۍ دا مسایل ورسره هم واوره، او په دې پسې به بیا سمدست د منځه مسایل شروع کېږي، لکه د صلاة الخسوف او استسقاء، دا بیا اشتاټ شي. خو په منځ کې پکې دا مسلې راځي د قربانۍ ده. دا باب موږ په تیر شوي درس کې شروع کړی و، او په دې کې موږ یو حدیث ویلی و، او ابتدایي مسایل اهم د هغې وضاحت شوی و. اولنی حدیث د انس بن مالک و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوو ګډانو باندې قرباني کړې وه، املحین، تور او سپینو، یعنی برګ برګو، اقرنین، ښکرورو، مزیدارې ښکرې وې، په خپلو لاسونو یې دواړه حلال کړي وو، بسم الله یې ویلې وه، الله اکبر یې ویلې و. او د دې سره چې کومې مسلې تعلق ساتي هغه موږ ذکر کړې وې، ډېرې مسلې وې چې د هغې بیا تکرار په دویم پیر نشو کولی. د هغې نه بعد حدیث دی د عائشه رضی الله عنها، ويجي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بكبش أقرن. پیغمبر صلى الله عليه وسلم قد روغتو أقرن چخکرو والو، مزيدار خکری ودا غور طریقه ده چی کلت قد لالی قربانی ده پر وسهروی لالی ودا غید خکرو ده احتمام وکړیش. يطأ في سواد ويبرك في سواد وينظر في سواد. دا گرد دیر ناشناو، گرزیدو با پا توروالی که ناستو با پا توروالی که او کتو با پا توروالی که، ایسا مطلب خپی توری خیط او سینه توروا، او دسترگو دا گیر چا پیرا کمزی چو دم تور. مخی تیر شو کنه چی املحین برگ برگ بو، املحین که واضح تفسیر داده چی تور و سپین بو، نو دا زینه به تور و باقی بسو سپین بو، او دا در کل اخکاری دیسه گرد. فا اوتیه بیهی لیو ضحی بیهی، دا گرد راوسته شو چی پیغمبر بی قربانی ہو که. وما تيويتي يا عائشة اي عائشة هلومي المدية اتشعر لها كمالا. دلتا مسألة دا خما ذكر كده وچه غورة تلي قدر جي سلي اخبر قرباني بخبر علالكي شرط بكي سلي جي چل ولا ورزي جي چل نو ورزي بيانا چلون وبنيز دكي. بلا مسألة دلتا وسر دا يادا كي چه دا کمزوري مسألة دا چه بيد زنانو زبح مكروها دا نا، پس صحیح سند سر ثابتی چی پس سلفو که او دا سلفو نا چی دا غوی بیبیانو دا غوی زنانو قربانیانی کلی دی. نو دا زنانو زبح سد ها جایز ده، دا زنانو دا لاز زبح، زنانو زبح، زنانو والا لول جایز دی. نا،
د زنانو د لاس حلاله جایز ده، د هغوی د لاس ذبحه جایز ده. او دا کمزوري مسله ده چې چا ویلي چې دا مکروهه ده، دی لا لا لول ندی پکار، بلکې دا خو عامه طریقه هم کورونو کې هلته دایي یو چرګوټی حلالوي، څه حلالوي، زنانې زرزر حلال کړي. نو دی مسله کې یعنی خلک په حرج کې واقع کول دي. نو صحیح خبره داره چې د زنانه د لاس ذبحه څه ده، هغه حلاله ده او جایز ده. عائشې ته وي یا عائشة هلم المدیا، عائشې دا چاړه را کماله، ثم قال اشحذيها بحجر، ورته وي بدي کاڼي راکاږه تېری کړه. نو دا یو ادب دی د حلالې د آدابو نه چې چاړه به تېره ساتي چې څاروي ته تکلیف نه وي. څومره ښایسته شریعت دی زمونږ چې د زناورو په کې هم خیال ساتلی شوی، د زناورو او د څارو د حیواناتو د هغوی په کې هم خیال ساتلی شوی دی. چاړه وي تېرک ولې چې په اسانۍ سره څاروی حلال کړی شي. نو دا نه چې تپسې چاړه راغستې او د غریب بېخ بنیاد وباسي، یو ځینې کله رانیسي لږ پرېږي او بیا بل ځینې لږ رانیسي، دا خو روح والی دی، د روح خاوند دی، د ساه خاوند دی. دا خو نه چې لوبې پې کوه او څه ستا مرضي هغه کوه، یا بچلونه یې زده کوه، او دا پنځوس به راجمع شوي یو خپې نه ونیسه او بل لښکر نه ونیسه او بل له پاسه پې کېنه او ټول نه پوهېږي پې. نو دا څاروي چې دي دا هم د ساه خاوندان دي، د روح خاوندان دي، دوی د تکلیف دي. ځکه شریعت تا ته دا وایي چې چاړه تېره ساته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تر دې چې یو څاروی د بل په مخ کې ما لاړه، یو څاروی د بل په مخ کې ما لاړه چې بل ته تکلیف نه رسي. دومره د مهربانۍ نه ډک او د شفقت نه ډک زه شریعت دی زمونږ، الحمدلله. ففعلت ما دا کار وکړو، ثم اخذها بیل چاړه راواخیسته، و اخذ الکبش او دا ګډې م راونیو، فاضجعه ثم ذبحه، را یې سملو او بیا حلال کړو. موږ هغه طریقه ذکر کړې وه چې په څه طریقې باندې به را سملی او په څه طریقې به حلالې، هغه په اولني حدیث کې تېره شوې وه. ثم قال بیا دا وایي بسم الله، هذا مسله موږ ذکر کړې چې دا بسم الله ویل خو واجب دي، ځکه د الله په نوم سره به حلالې، او سنت طریقه ده بسم الله والله اکبر، او بيدوي اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ويا لك قبولك دا ساروي، قبولك دا قرباني دا محمدنا او دا غدا كورنينا او دا غدا أمتنا، ثم ضحى به بيبي قرباني وكلا. رواه مسلم، دا حديث ما مسلم رواه. وزلت ديري مسلي دي بدي حديثك. اولنی مسئله سنگ چه مگویلی چه گڑ غوره ده، بیا نر غوره ده، چه مزیداری خکیری اغ غوره ده، برک بروگی اغ غوره ده، پا خپلو لحسون و قربانی کول غوره ده چه چلوله ورزی، بسم الله با وسروه، الله اکبر وسروه. خب پیغمبر وسر دا خبر وکڑه چه لکه روایت کی روان دی چه اللهم منک و ایلیک، دا ویل وسرم مستحب دی کسو کوه چی اللہ استاد ترپ نو او استاد پاری مقربان کو. خود دلتا اسر پیغمبر دوی چی قبولی که زمان دا طرف نا او زمان دا کورنی دا طرف نا. نو مسئلہ یو ساروی کافی دے دیوی کورنی دا پارا، خو شرط پکی داری چی طول سی شریک، یعنی چی یو کور کدن او سپینزرون او سی طول جدا جدا دی، او جی منگا قربانی یا وکونا چی طول شریکی، نو دا دی کورانی دا پارا یا وقربانی اگا کافی دا. لکا حدیث دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ، امام ابن ماجہ امام ترمذی روڑے، کان الرجل فی عهد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضحی بشات عنہ وعن اہل بیتی، د پیغمبر په زمانه کې به یو سړی یو ګډ حلالو د خپل طرف نه او د خپلې کورنۍ د طرف نه.
د کور ولو طرف نه یو قرباني ده کافی ده. که څوک ډېرې کوي جایز دي، که څوک ډېرې کوي نو څه دي جایز دي، خو یوه کافی ده. نو دا لازم نه ده چې ښځه به جدا کوي او سړی به جدا کوي، نه. چې سړی وکړي چې څوک د کور مشر دی چې هغه قرباني وکړي ټول به کېدنه راغلو. خو دلته یې دا وایي چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم د امت د طرف نه ده، نو دا پیغمبر له جایز دي. دا چا له پیغمبر له دې ویل جایز دي. ما ورته خو داسې نشي ویلی چې ټول امت د طرف نه شو، نه. زمونږ قرباني زمونږ ده او زمونږ د کورنۍ طرف نه شو. یا الله قبول که زما د طرف نه او زما د کورنۍ طرف، خو د امت د طرف نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره دي. بیا به قرباني وکړه. نور خو حدیث واضح دي. د هغې نه بعد حدیث د جابر رضی الله عنه په دې کې اوږدې خبرې دي. حدیث لنډ دی خو وضاحت یې اوږد دی. جابر وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، لا تذبحوا الا مسنه، قرباني به نه کوئ، څاروی به نه لروي مگر مسنه، الا ان يعصر عليكم فتذبحوا جذعه من الضأن. او که مسنه دته نه میلاویږي، ګرانه شي دته، نو بیا په ګډانو کې جذعه الالولی شي. دا حدیث امام مسلم راوړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ویلي چې مسنه به الالی، خو د مسنه څه ته وایي؟ نو دې کې د علماو اختلاف دی. لکه اکثر محققین علما دا وایي چې مسنه معنی داره چې دوه غاښه چې د پیو غاښونه یې ولیدلي او د هغې په ځای نور راوخیږي. او بعض علما کال ته ګوري، عمر ته ګوري. نو په ګډو بیزو کې مسنه کم یو دی چې کال یې پوره شوی، دویم کې. او په غواګانو کې چې دوه کاله یې پوره شوي، په دریم کې. او په اوښانو کې چې پنځه پوره شي شپږم کېږي. نو بعض وایي چې کلونو له اعتبار دی، او اکثر محققین علما وایي نه، غاښونو له اعتبار دی. دقه عمر کې دوی دا غاښونه ولیږي نور راخیږي. نو احتیاط هم دا دی چې اهتمام دې وکړی شي د غاښونو او د عمر دې هم وګوري، ځکه چې مسنه لغت والیم تعریف داسې کوي چې د پیو غاښونه ورزیدلي او د هغې په ځای نور راوخیږي، نو دې ته مسنه ویله کیږي. موږ مخکې دا خبره ذکر کړې چې به بهیمة الانعام باندې قرباني کیږي. بهیمة الانعام څه ته وایي؟ ګډې بیزې، غواګانې، اوښان او میخه. میخه غواګانو کې ده، میخه په غواګانو کې ده. نو په دې ټولو کې به مسنه ګوري، دوه غاښه په دې ټولو کې به ګوري، په ګډو کې، په بیزو کې، په غواګانو کې، په میخو کې، په اوښانو کې دوه غاښه به ګوري. اوس که دته میلاو نه شي، نو بیا په ګډانو کې جذعه باندې قرباني کېدی شي. په ګډانو کې ضأن ګډانو ته وایي. فتذبحوا جذعه. جذعه څومره عمري؟ اگر که دا مسئله اختلافي ده، خو هغې ته وایي جذعه چې شپږو میاشتو نه زیات عمري ابي الالولی شي. ولې په ګډانو کې صرف د دې اجازت دی؟ ګډ زر غټېږي. ګډ چې د شپږو میاشتو نه اوبره وي که نه، دا هم داسې ښکاري لکه د کال چې د کال والا سره چې روان وي پته هم نه لګي. یعنی کوم چې تجربې والا کس یې هغې پرخ کولی شي، نورې پرخ نشي کولی. بیا دې کې اختلاف دی د علماو چې آیا هر وخت په جذعه باندې قرباني کېدی شي. لکه مطلب دی چې
مسنشتي دوغاخشتي او زورلم په ګډانو کې ګورم چې شپږ میاشتې نه زیات عمر دی اگر انیس شپږ میاشتې پوره شوي آیا داسې کیږي او که نه؟ نو بعض علما خو وایي چې نه، اله کولی شي ته په دغه ګډ باندې قرباني چې کله تاته مسنه میلاو نه شي، دوغاخ یې درته میلاو نه شي. او بعض علما وایي وی که دته میلاویږي او که نه میلاویږي، خو پیغمبر اجازت ورکړی دی، په دې هم قرباني کیږي. او هغه قول چې د دواړه خبرې را جمع کوي هغه دا دی چې غوره دا ده، غوره دا ده چې ته په مسنه باندې قرباني وکړي، او که په جذعه باندې دې وکړه په ګډانو کې، نو دا دې جایز کار وکړو. دا دې څه وکړو؟ جایز کار دی وکړو، ځکه چې حدیثونه به راشي نورو حدیثونو کې ثابت تیری شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې باندې د قرباني عام اجازت هم ورکړی دی. ورسېدی په دې عمرونو په دې مسله باندې که نه؟ اسانه مسله ده، خو چې سړی ورته لږ سوچ وکړي ګرانه نه ده. اهتمام اصل کې د غاښونو په کار دی، احتیاط تغی کې دی غاښونو ته کته په کار دی. دا حدیث امام مسلم راوړی، خدا غینا با دی حدیث روڑی دا عقب بن عامر رضی اللہ عنہ ویچی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اعطاہو غنما یقسمها علی صحابته ضحایا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سگڑی بیزی دی عقب لورکڑی وی دا پا دی صحاب کرامو کی تقسیم کده قربانی دا پارا. وزدی کی یعنی یا خدا گڑی بیزی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری دی او یا دا مال فید و تقسیمی، خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت تب کی اشاره دا چی ورکی دا گڑی بیزی چی دوی پی قربانیانی ہوگی. فبقی عتود، عتود پکی پاتیشو، گڑی بیزی خود گٹولی تقسیم کری سب کی پاتیشو، عتود پاتیشو. اس دا عتود ستا ہوئی نو دا بیزی بچی تا ہوئی، ده بیزی بچی ده. فذکره لرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم، اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیجی یا رسول اللہ تو ختم شیو عطوت پاتی شیو ده ویضحی به انتا پا دیوانی تقربانیوک. وز دیز کی یا خود بیزی ده بچی عمر برابر ده، یعنی قربانی پی کی یو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیجی تقربانیوک، او یا عمر کم ده دوغاخه نده اگه خپل عمر تا نده رسیده لی کم عمر چی دا قربانه ده. باز علموی دیسی دقیقی کهوی اگه دوی چی رسول الله اگه ما سر بیزی بچه پاتی شوی ده مانه داری چی اگه دا قربانه نده، نوزی بی سو کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبی قربانه وکا. که دیسی شی چی ده قربانه عمر تا نو رسیده لی او پیغمبر و تیجتی پی قربانی ہوکا، نو دادی دی صحابی دا پارا خاص حکم دی. دیکھ جب بل صحابی تم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گئی ویر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بیزی بچے دی عمر تلانی رسی دلی قربانی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی ہوکا قربانی پی ہوکا خستان علاو دا بلچا پی نسی کی، دا بلچا قربانی پی نکی. پیر رویت کرا جی قلتو یا رسول اللہ امو تیج یا رسول اللہ اصابنی جذع، یو جذع پا کی پاتی شوی دے اگوی چی ضحی بیهی بس پا دیوانی تو قربانیو کا، او دا جذع مسئلہ دا پا مخی تیر شوا متفقن علی دا حدیث بسیب و خاریس مسلم کی دے. دا غینا بعد حدیث تے وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما عبداللہ بن عمر وی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یذبح و ینحر بالمصلہ. امام بخاری دا روایت روڑ دے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ساروی علا لول او نحر بے کو پا ایدگاہ کی. اس علا لدہ کو واضح دے چی بیزا علا لولے کی، گڑ علا لولے کی، غوا میخا غوائی سندا دب علا لے، او نحر دے سر پار دے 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 اوخان دے پار دے لیکن چی دے اوخ دے پار دے چی پدے مریکی بے پچھاڑا پا دیبے اول وحی ناکہ دا پار نحر ہے.
نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کنه نحر کو که ذبح به کوله او دا به بیتگا کی کوله خدام صلی الله علیه وسلم مخکی من سره تیر شی د بابو صلات العیدین کی یاد ته است کنه ولی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیتگا کی دا کار کو یو دا چې خلکو ته پته ولګی چې وخت داخل شو دویم دا چې غریبانو ته آسان ده غریبانو به بیتگا ته راشي بس ځان لیدو خو هیڅ دریم فائدہ بگی بلم کی دیش چی دا عبادت نا چی دا عبادت رکھ کرش او دا بکیم یو فائدہ زمن کرات لئی سنگ جی رو روی چی زیکو راو دا سانتیائی پالا لولو کی او دا بکیم دا نجی دا قربانی دا اسلام یو لوی عبادت تی نو چی رکھ کرش دا دید پار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قربانی با کم زیگی کولا کلب پا ادگا کم کولا وعن جابر رضي الله عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کرد البقرة عن سبعة والجزور عن سبعة رواه مسلم وابو داود دا حدیث امام مسلم امام ابو داود روڑه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پا غوا کی وکسان شرکی دیشی او پا اوخ کی هم وشرکی دیشی پا غوا کی وکسان شراکت کولیشی او پا اوخ کیم کولیشی هرچی گڑ بیزده نو پایی کی شراکت ای کی نکی که گڑان دی که بیزی دی دا به یو کس کوي یو ساروی باندې اوس که اوه کسان شریک کیږي نو دا به په غوا کې میخه کې غوایي کې کوم چې دوی اقسام دي نر او ماده او دغه شان اوښانو کې خو دلته یو حدیث برام شي روان دی د هغې نه دا واضح کیږي چې د اختر ده کومه قرباني چې ده اضحیه چې ورته وایي پا دی کی پا اوخانو کی لس کسان شرک کی دیش او دا نیوی فائده دا اکثر ملگی رو تو بنی والو امام ترمیدی امام نسائی حدیث روڑے پا ایکی دی فاشترکنا فی البقرت سبع و فی البعیر عشرہ وی منگا پا غواگانو کی شراکتو کو وکسان با شرک کی دو پا غواکی وکسانو ایسوا او پا اوخ کی با دلسو کسانو ایسوا یہ حدیث میں طبرانی روڑے پھائی دی الجزور فی الاضحا عن عشرہ پھائی لوی اختر کی جسوک اخان قربانی کینو لس کسان پکی شرک کی دیش نو دا تحقیقی قولم دارے چی قربانی کی کم قربانی دا اختر دا قربانی چرے دا اختر پا دی قربانی کی پا اخانو کی لس کسان شرک کی دیش لس کسان هرچی غوا غوائی میخا سندا جسی دی دی که دو وو نزیت نیشی شرک که دی باز عوام دا تب کس که وی اگر پینزه شرک شی کم سی کم ایس خبر نا خو زیت نزیت حدیث ہو دی وو خانو که لس و دو کسانوی چی مگو میخا والو سیده که نیسی سیده دری کسانو شراکتو که پینزه و که ایس خبر نا بلا فائدہ دا یادہ کی لازم نرے چی طول با دا ایسی چی سو کلی دا با لازم طول با قربانی کی لکہ اسی سڑے بکی ساری کور رہا وہ خیلا یو ایسی بکی زماشو ام سیدی نور پا دی قربانی بنی اثر نکی لکہ باز علماء دا خبر کی خود اکول لگوی کمزور ہے پا دی سو واضح دلیل نشتی چی لازم با دا طول قربانی آنی کی یو سلی بکی زن لیسا واغسته دو گوخی دا پارا ام جایز دیس حرج بکی نشتی او کوشش دا پکاری چی دیسی سڑی چی واضح حرامو کی پروتی اگر بکی زن سر ما شریک کوا خاک شریک شوتا دی خبر نوی نستا پا ایسا باندی ساسر نپریتی اس خبر نوی داغين بعد حديث سورة أم سلم رضي الله عنها غوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کرده
اذا دخل العشر كل شيء لسه رزي شوروش لسه رزي كم يبي لزي الحجية ولا ني لسه رزي تي كل رزي الحجية ده لسه رزي شوروش يعني لزي الحجية مياش دا كل شيء. وأراد بعضكم أن يضحي أو استاذ كده بازو دا إرادي تي قربانيوكي فلا يمس من شعره وبشره شيئا نديب بي دويختونا سشينا لي سرمان باني سي ويختدي سرمان يكاري ويخار قسم ويختدي يقين با سنالي وفي رواية برواية كرازي فلا يأخذن شعرا ولا يقلمن ظفرا نبو ويختا أخلي دبدنا ونبو نكون وعلكي. وفي رواية وبيور وهاد كلازي من رأى هلال ذي الحجة تاتي ذي الحجة دم يشتي سبومي ولده وأراد أن يضحي أو إرادي ذي قرباني فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره ونبا ذي يختون سأخلي أو نبا لنكون نساخلي ذا حديث ما مسلم رواه وليه ذي سوء حكمتي دمك بين كريد قرباني مسائل جي كلمك بين أوليه الله أعلم جاغا جاتا بيدي كني بارك الله فيك حجيان وسري وشانش حجيان جي كلا إحرام واجي نو باقو باني مو يختي ونسا غستا ونو كنا وارك والدا باقو يمنا جي نو كلا جاغوي دا اختر پا ورز اللو اختر پا اولاني ورز باندي جمرات وليو قربانيوكي بيأغوين ويختلريكي وإحرام كولاوكي نجلا مسلمان وداغوين سربديكي شريكي لدي دي برادي أمر شغل جي نبا دي ويختونا سأخلي أو نبا دي نكونونا سأخلي دلتي ودري مسالي أولاني مسالة قدادة چه دا حکم دا آغا چا دا پارده چه سوک مشری اراده دا قربانی لری سوک چه تابعی اگر که باز علماوی طول پکی دن رالو خود حدیث ندیز اخکاری چه اذا اراده کم چه اراده لری مشر ده و اراده و یا اذا اراده نو مشر چه دا آغا دا پارده حکم ده لگو سکور که پلار قربانی که او دا بچی دا خزا دا طول دا غسر بدی قربانی که شریک تی پا سواب که نو دا حکم چی دی با ویختن آلی او نکونو با نوڑا که دا دی مشر دا پارا دی کشران چی کم دا سر با قربانی که شد دا شریک کردی دی دا سواب دا پارا اغوی ویختم وڑا کولیشی او نکونو مغستیشی حکم چی مشر ده چی سوک پیسی ورکی و ساروی علی و علی آقا با نده ویختو نسا اخلی او نبده نکونو نسا اخلی بلا مسئله دلت دادا کچا دا کارو کو نو توبه دیو باسی استغفار دوی او قربانی سیده لکه باز عوام دوی جی زمان قربانی با بیوشی وکنه بکو سره ده جهلنی دا کارو کو یا عمدنی وکو جهلن چی وکو آبانا خبل کو سنشتی عمدن چی دا کار که قصدن عمدن نو دیدی استغفار وی توبه دیو باسی اللہ تری واپشی اخبال قربانی دی کئی قربانی سیدا پا قربانی بانی ساسر نپری باسی دا تپو زمان ندیر کی یه دا قربانو پا دی ورز کوئی زمان دا اوشو سو کوئی پا خطائی سر اوشو سو کوئی زپو نو سو کوئی قصدن تی اوشو نو سچی شوی دا که شوی دی او قربانی بیسه دا قربانی سیده والله اعلم دا حدیث امام مسلم روڑه دا ام سلم دا دا اگه نباد حدیث تی وعن ابن عباس رضی اللہ عنہم عبداللہ ابن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کری دا ما من أيام
العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشرة. ده الله پنور ورزو کی نیک عمل دمر ندے خوخ لگا سمرے چی بدیل سورزو کی خوخ تھی. قالو یا رسول اللہ ولی الجہادو فی سبیل اللہ. صحابہ کرامو یا رسول اللہ کبھر نور ورزو کی اسے جہاد کی اللہ بلار کی. قال ولی الجہادو فی سبیل اللہ کبھر نور ورزو کی جہادو کی گنا قول دیا ورزو کی عمل تیل اللہ خوخ تیل سورزو ہاں إلا رجل مگر آگا سڑے خرج بنفسه وماله یو سڑے دے جہاد للاڑ پخپل للاڑ مالی مزان سرے بھی فلم يرجع من ذلك بشيء انہ پخپل للاڑ پخپل للاڑ شہید شو آگا مالی مولا گئے دو وزدد عمل بیا گورا دے زکی چاہ فارس قربان کو کر آخو مالوں قربان کو بدنیم دا اللہ دا پار قربان کو ندگا سڑے دا گدا عمل بیا گورا دے رواه البخاري ده حدیث من بخاري روڑه ده حدیث دلتا بده روڑه زکی چی ده که ده قربانی ده ورزو مسائل دینه او قربانی پا ده کمیاشی کیگی چی غیطه ده الحجه ویلی کیگی نو ده الحجه ده اولانی لسوری زینه ده دیری و چتی ورزی دی یو حدیث کی دیسی رزی خواه خیر ایام الدنیا ده دنیا پا ورزو که غور ورزی اگر ده جی ده دنیا پا ورزو غور ورزی اگر دلی سورسی دی دیکی ترغیب دی عمل طرف تا چی دلی سورسی چی دنیا غور ورزی دی ازی الحجی دا ورنی پا دیکی عمل طرف تا ترغیب دی چی اللہ پا کی عمل دیر وقت تلاوت کوا روجی پا کی نیسا روجو احتمام پا کی کوا صدقی پکی ورکا ذکر و اذکار تکبیر در طول عبارتونا بکی کوا او دا پا دی غوره دی چیزا که چی پا دی که دا عبادت طول را جمکی اوز که تا بلا میاشی یا ورزی و پایی که سڑه وی چیزا با روجی مونی سم روجه با ونی سم زبا تلاوتو کم زبا زکاة امور کم زبا صدق امور کم زبا بدغور جهاد امور کم زبا علم امیزده کم زبا داو کم زبا طول برا جمع کی کو حج خوبا کی نیشی کولا کنا حج بگی کی حج نیشی کی او دلتا طول عبادات را جمع شو طول را جمع کی نزکا دا غورا دی علماء پا دی مسئلہ کی اختلاف تا چی دا لسو رزی غورا دی دا زی الحجی دا ولنی کنا دا رمضان دا میش دا آخرانی لسو رزی غورا دی نو چاہی سویلی چاہ سویلی دیکھو بعض علماء در خکر قول کردے درمیانا تحقیقی قول و منگ ذکر کردے و ملگرو تاغت دادے چی ورزی دا لس غور دی او شپی دا آغا ورز غور دی دیکھے چی پا آغا شپو کی دلیلت و قدر شپا دا خیر من الف شہر چاہی کی عبادت دا ذرو میشد عبادت نگور ہے نو دو رزو پا اعتبار سرا دو رزی وردی زی الحجی دو رزی در رمضان اگر رزی اگر دیت نرسی او دو شپی پا اعتبار سرا داگی شپی دی دو شپو نسری وردی وجدر چی بکی لیل قدر شپ رازی الفصل الثانی کی حدیث تر جابر رضی اللہ عنہ غوی وذبح النبي صلى الله عليه وسلم يوم الذبح ويبيغمبر صلى الله عليه وسلم علال كرود علالي بورز علالي ورز كم يوم ها اختر ورز غد اختر ورز كبشين اقرنين املحين موجوئين دو غدان للكرو اقرنين مزيدار خكري گڑانو املحین برگ برگو سپینوال بکیمو توروال بکیمو قاسدیز کیو فائدہ علماء تعریف کی بیانی چلا توروال بڑیری کلا سپینوال بڑیری مخی مقصر حدیث تیر شو اگڑان سنگو توروال دیر شو
هغه سریخ پیتوري او خېټه او د سترګو د خوا وشاله کړه. نو سپینوالی ډېر شو که توروالی؟ سپینوالی ډېر شو. ځکه یو تعریف دا دی چې املح هغه ورته ویل کېږي چې الذي بياضه اكثر من سواده، چې سپینوالی پکې د توروالي نه صحیح ډېری. موجوعين، موجوعين، الموجو معنى الخصي، ده دوانا قدان سو خصي كريشيو او ده ديسي چي يا ده خصي كولو طريقة ده چي يا ولا غرقونا وطاكي او يا ولا ده خصيتين وطاكي، نو پاگی سر فائده بیا در روزی چی دی دی ساروی وقت ویسی اگر دیر و مزیدار ری. نو دلتی دا فائده رو ہوتا چی پا خسی ساروی بند قربانی کی، او ساروی خسی کول جائز دی دتیم رو ہوتا ساروی خسی کول دی دا پر جو وقت مزیدار ری او وقت دیر ری، نو بیا دے خسی کول دا جائز دی. فلما وجههما، کلی چی ردوان قبلی تا مخامخ کل سیم لول، خیو حدیث با دیسی رایش چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیسی ساروو باندی قربانی کردی دا پا دیسی گڑانو باندی چی آگا خسی کلی شیوی نو، نو پا دیکیش تکراو نیشتی کلی دیسی کلی دو کلی کلی دیسی کلی دی. نا ساروی چی کلی سم لول قبلی پا مخی کرو و قبلی طرف تکنو دویج انی وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض على ملت ابراهیم حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذالک امرت و انا من المسلمین اللہم منک و لکا عن محمد وأمته بسم الله والله أكبر. ده ذكروه وده ذكروه المسنون دي وسو ده حديث سيد ما نداج إني وجهت وجهي مخ بالمخ مخامخ كرره أو ده آغا چاپ لار رواني ما ده معنه ده جزمك وسمانونه پیدا کرده على ملة إبراهيم ده إبراهيم علیه السلام پلار يما چاگه ده شرک نمائلو او نیم زب مشرکانو کی ومان من المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیاء و مماتی للہ رب العالمین زما منز زما قربانی زما جون زما مرکتو اللہ دا پارد پا دی که دا اللہ سر سوک شرک نیشتی او پا دی ما تا امر شوید او زب مسلمانانو کیام اللہم منک و لکا دا غزی کرده ما چید مسنون دیدی ویل اللهم منك ولك، يا الله استاد تربنا دي او استاد پار من قربانيكو. دي عربو كي دا خادت تا چه پا دين باندي زمان خبوئي او کوششم كي او بلد او دوكواري نم دي وڑو تا دين خي او زمان اگر دين سر محبت لري پختانا پا دين مهين دي خوشوقی دم رنی او بل صحیح دين وطنی معلوم اکثر پا گڑ وڑو سری نو پا دی گڑ وڑو کی دیر ورننو تھی نو باز عرب چی کرد اللہ پا دار کی مال ولگی گا نا و منتی وردی لی سوکو توی چیر تا خوڑی خکولی جماعت جوڑ کو یا دیر گڑ اللہ پا دار کی دیر خرچو کڑا ناوی زردی سی ہوئی من ہوئی لئی ایسی ہوئی اخو راکڑم اللہ واللہ لمورکو تاڑی حکوری خبر ہے یعنی جی یو سڑی دا سوچ ہونے کی جینے زس سوکی ہما نا ایسی چیلی ہو لگو بس من ہوئی لئی اللہ راکڑو اللہ لمورکو اگا سعودی عرب پا باچائنو کی باچا چو ملک عبداللہ اللہ دی او بخی
هغه کله دا صفه مروه دا زی چې غټ کو ډیر خرچه په دې باندې شو په اربونو ریالونو دوی په دې لګی نو بیا ورته خو ما دغه کتو په ګاډي کې وته ګاډي کې ناست هغوی ورته ځای خو چې دلته دومره خرچه وشوه دلته دومره وشو دلته دا وش هغه به دقه یو ټکی وي من هو ویلې دا خو الله را کړی وي الله له واپس ورکو زم چې د صدقې په وخت کې دا سوچ څوک ونه کړي چې یعنی دا ما خپل شی ورکو دی بیا لږ ځان تریزي لږ دغه شي یعنی ما او د چې دا خو زمونږ مال او زمونږ ځمکه وه نه دا ځمکه هم د الله وه دا مال هم د الله وه او دا هر څه د الله وه نو څومره ښکلې خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه اللهم منك ولك یا الله ستا د طرف نه تا دا سروې را کړی تا د دې د اغوستو طاقت را کړی ولک او ستا دپاره مې قرباني کړو عن محمد و امته وی دا محمد صلی الله علیه وسلم طرف نه شو دا د امت طرف نه خدای ټکی و بګی تنه وی دا د پیغمبر دپاره چې بسم الله والله اکبر بیا بسم الله الله اکبر وی ثم ذبح بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم سروې را لکو دا حدیث امام احمد امام ابو داود امام ابن ماجه امام دارمی را وړی او امام احمد امام ابو داود امام ترمذی ور ودی سره وړی چې ذبح بيده وی بخپل لا شنو باندې لا سروي لال کو دی وی بسم الله والله اکبر اللهم هذا عني يلا ذا چات ربنا لي زمان طرفنا وعما لم يضحي من امتي او زما په امت کې چې چا قرباني نه ده کړې ده د هغوی د طرف نه شو دلته اوس یوه مسله دغه ده موږ دیسې ویلی شو نه شو ویلی بعض خلک دا چل کوي وایي دا قرباني د پیغمبر د طرف نه شوه د پیغمبر د طرف نه هم قرباني نه کوي نو داگه جواب داری چه دا مسئله صحیح نده دا کار صحیح نده صحابه کرام اونه نده سب یه روایت روان ده کم زوره ده دوی آغا روایت دلیل کی ذکر که ابو سراش دی پسی ده فاغا روایت سندن کم زوره ده صحابه کرام اونه نده سب تو صحابه کرام چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی سمر مینو دم روزره سوک میلنه نکه نو دا پیغمبر دا طرف نه قربانی کول دا غیر مشروع کار ده وی جی ثواب و تورسی گور که تی دا اگر طرف نا قربانی کیم نا خو اگر تی ثواب رسی که جی دا طریقہ اگر تا خوالی دا طول امت چی سمر نیکینی کئی دی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم برخ دا ایسا دا بکی نو دا پیغمبر دا طرف نا نفلون کول دا پیغمبر دا طرف نا روجینی و دا پیغمبر دا طرف نا قربانیانی کول دا غیر ثابت کار دی بلا مسئلہ باز خلق دی ملولا قربانیہ نہیں کئی دا دا مور دا پارا شو دا بلار دا پارا شو نو کچا اکڑا سیدہ کچا قربانی اکڑا اوشو قربانی کی خود دا عمل یعنی جسڑے سو چکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی وفات شوی دا خدیجہ تری وفات شوی دا لونه وفات شوی نجدی نجدی خپلوان وفات شوی او پا یو زکی نی ثابت چی آگا یو جدا ساروی راوڑی جدا دا پلانی دا پارشو یا پلانی دا پارشو او نه دا صحاب کرام نه دا ثابت چی مستقل اوس که یو سڑی داوی چی پیغمبر چیوی دا زمان طرف نو زمان دا امت نو امت کی خملا مشتی نو جواب داری چی ها دی جواب دا ہو ہم دا مسئلو کی بین کڑی چی اگر مستقل قربانی خونے دا کنا اگوی پکی یعنی اگوی پکی تابع کرو چی اگوی منگ سرے دی او چی تا قربانی کے او دیسی ارادہ اس روی لری چی زمان اگر پلار تا پکیم سواب ملو چی اگر مر لے اگر مور دا اس خبر دا دا مستقل خونے دا کنا منگ دا مستقل قربانی خبر رکو چی تیو ساروی مستقل دا پلار دا پارا شو دا مور دا پارا شو دا نیا دا پارا دا نکا دا پارا منگ دانوی چی علال دیکو نکی چی علال کو کی
خو چې سوچ کو د عمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نه ثابت او نه د صحابه کرامو د طریقه وا. دا غینه بعد حدیث ته حن شوي رحمه الله ورأيت عليا يضحي بكبشين وما علي رضي الله عنه ولده أو دو قداني على الأول فقلت له ما هذا يموت جدا سدي ويتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصاني أن أضحي عنه فأنا أضحي عنه بيغمبر ما توسيت كده چی زما دا طرفنا با قربانی کین و زد آگا دا طرفنا قربانی کون. دا حدیث امام داود روڑا امام ترمیزیم دیش روڑی بازوی عوام کن یار دو کاریانی نو دویم حدیث ہوئی اگویم حدیث ہوئی واس منگوی چی دا مڑی دا پار مستقل قربانی دا نا ثابت تا تا بدلیل کی ده ہوئیش چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودلتا واس وفات تے دنیا نا تلے او علی رضی اللہ عنہ دا آگا دا طرفنا دو نجدی و سو جوابون وارا دا کار دا علماء دا دا عوامون رجیر سو و حدیث قدوی و حدیث آرون هر حدیث صحیح ہو نئی گنا و هر خبر خو برابر نئی اولنی جواب خود دا لند چی دا حدیث دا محدثین و پنیز کمزور ہے سندان دا مختصر جواب دا خبر بختم شو دا حدیث سندان کمزور ہے نئی ثابت دویم جوابی دا دا کسابت چی که ثابت شی نو دیگه خود عام امت تا پر دا طریقه نده کنه دا وسیعت خاص چا تشه علی رو دن تشه درم جواب داری چی دا خود پا وسیعت بنده عمل کول دی دا خود آقا وسیعت کرده چی پا ما پس قربانی کوا دا خود آقا وسیعت پورا که منگ دا جواب علا ورکو منگوی که بلپرز دا حدیث شی ثابت شی صحی خود مختصر جواب داری چی دا حدیث سندن سره کم زوره دی والله اعلم. داغين بعد علي رضي الله عنه حديث دي ويش امرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيغمبر صلى الله عليه وسلم انت امر كرو ان نستشرف العين والاذن بيغمبر صلى الله عليه وسلم انت ويلو چي دا قرباني بساروي كي بخاص خيال ساتي او لطوی بے گوری بے سترگا او وگ سترگی بے گوری او وگونا بے گوری واس مولف رحم اللہ کا حدیثون روڑی چپائی کیا کہ عیبونا بے انشوی دی جدا عیبونا بساروی کی نو قربانی بینا کی نوی پیغمبر منگتوی چی خیال ساتی دس دسترگو او دوگونو وَأَلَّا نُضَحِّي بِمُقَابَلَ وَلَا مُدَابَرَ وَلَا شَرْقَاءَ وَلَا خَرْقَاء او پیغمبر منگ تیویلی چی مقابل مدابر شرقا خرقا پا دوی بند با قربانی نکوی خم مقابل چاہتاوی آغا ساروی چی دا گوگی دا مخ کی طرف نشلی دلی زوڑن پروتی ولا مدابر مدابر آغا ساروی توی چی دا شا طرف نگوگ شلی دلی پروتی زوڑن ولا شرقا ولا خرقا شرقا آغا ساروی توی چی دا غوگی پا گدوالی سیری شوی ایسی سیری او خرقا آغا توی چی دا غوگی پا دی غوگی سوری شوی گول سوری پا کی شوی او پا دی با قربانی نکوی دا حدیث امام ترمیزی امام ابو داود امام نسائی امام داریمی روڑه امام ابن ماجم روڑه بعض علماء دی حدیث تا صحیح وی بعض او تا کمزور ہے وی ہاں دا مسئلہ چی کم دے دا چی دا غوگا و دا سترگو خیال کوئی دا غنور حدیثون نم ثابت ہے خود دا حدیث سندن کمزور ہے خکاری واللہ عالم خود دین بار حال دا مسئلہ ہوئی تے چی دا غوگم احتمام پکار دے سترگی مسئلہ خورا روانا خود دا غوگم احتمام پکار دے دا غیر بعد روایت تے دام دا علی رضی اللہ عنہ دے وإنها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نضحي بأعضب القرن والأذن إمام ابن ماجد حديث رواه دي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم من منكريو چي باغ ساروي بقرباني نكوي چي خكري ماجي
او یا پخکر کی عیبی او در جن چی خوگی پریکڑی شوی دا حدیث سندن منکر دی انتہائی کمزور دی او صحیح خبر دارا چی خکر کی عیبی نوم پی قربانی کی ہاں دوم را دی چی دا خکر یعنی احتمام پکاری چی سم را مزیدار خکری او دیر بور دا او دکشان دا غوگونم احتمام پکار دی چی سورے پکی نیشلی دیری نی او کدی سعیب پکی چی کم دی ضعیف حدیثونو کرا غلی دی نو قربانی پی کی گی خوگور داو چی دا عیب پکی نی لند مسئلہ تا اس آسانے کو کنا اس ربو جا کم عیبون دی منگتا لند بیان کن سلور عیب دی بس او دی روان حدیث کی ذکر کی گی عن البراء بن عازب براء بن عازب رضي الله عنه روایت تي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل پیغمبر صلى الله عليه وسلم نتبوسو کلیشو ماذا يتقى من الضحايا يا رسول الله پا قرباني کی کلیش من قرباني کو دکمو سارون زان وساتو فأشار بيده فقال اربعا وی پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا دی گوتو اشارو کلیو جی سلور بس دا اتفاقی عیبو ندی نور حدیثونو کی چکم عیبون را گری دی یعنی غور داری چاگر پکی نی حکو پکی نو قربانی پی کی اولنی العرجاء البجین ضلعوها آغا گوڑ ساروی چی گوڑوال اخکاری چی یا دی دوست اولنی عیب سشو گوڑوال خوچ اخکاری اخکاری اندینا سا فائدہ رہو تھا نا مطلب منتب کی وہ فائدہ رہو تھا پیغمبر اس رقید ہوئی چھ اخکاری نہیں بحث خبرنا یعنی معمولی گوڑوالے نا نقصان نہ دے آغا گوڑوالے چھ اخکاری دویم والعوراء البجین عوروها اغلون ساروے چلونوال ایسے دے اخکاری کانی او دا عیب بلکل اخکاری اس طرح کی عیب دے پٹ عیب دے اخکاری بنا ایس خبرنا خوچ اخکار عیب پس طرح کی نبی اپنی نے کی ولی دے اس طرح کی احتمام ہے وسترگی کار نکی سی جلے والا ولی سی جو خشی ہے نبی آپ مگو دو جخ کریماتی اگم مکو خوراک سی نیشی کو ولی سترگی کی عیبی نبی خوراک سی نیشی کو ولی خادرم والمریضت البجین مرضها آغا بیمار ساروی چی بیماری خکاری معمولی بیماری سا خبر ہے خوچ اخکار بیمار ساروئے بیمار دی سلورم عیب والعجفاء اللتی لا تنقی او آغا خوار ساروئے چی پا اڈوکو کی نلے ختم شوی یعنی دوم رکم زوری شوی چی اگا اڈوکو کی دن طاقت آر سر ختم شوی بدی سکی دا سلور عیبشو دا حدیث امام مالک امام احمد امام ترمیدی امام داود امام نسائی امام ابن ماجہ امام داریمی ٹھوڑ راوڑے دا سلور عیب دی بس اہم دا دین علاوہ لکوز دا گوگ مسئلہ شو دا خکر مسئلہ شو دا دی احتمام خدے حکو پکی دا عیب نقصان نکی خب بازوی لکی دا لکی اس خبر ناکا لکی پریشیو یو کلنڈ یو کوگ دے یو گارس خود دا سلور خبری اہمی دی دا سلور سی دی اہمی دی کمی دا احمد شاہ آغا گوڑ ساروی چی گوڑوال اخکاری آغا لون چی بڑنوال اخکاری آغا بیمار چی بیماری اخکاری آغا خوار چی اڈوکو کی نلے ختم شوی اڈوکی بلکو ختم نو دا سلور بنیادی عیبونه دی دین بساروے لرساتے بدی با اکتفاو کو باقی حدیثونم دیر پاتی دی انشاءاللہ پر روان درس کے بے پورا کو اللہ دی منگ پوکی با قرآن و با حدیث باندی هذا واللہ اعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.